لاست ویډیو کې موږ دومره کار کړو چې سپورټس کم آیټمز چې ایشو کیږي هغه موږ ایډیشن کړو چې نیو آیټم به څنګه ایشو کې او چې کله آیټمز ایشو شوي کم د هغې لیسټینګ چې بیا بدل دکې کیږي هغه لیسټینګ بدل دکې څنګه شو کی ټیک ده نو اوس پسې نیکسټ ویډیو کې داسې کار کوو چې کله په ایډیټ آیټم باندې یو کس کلیک کړي نو چې دلته کې آیټم ایډیټ کیږي نو دې لپاره به زه اول داسې کار وکړم چې په ایډیټ آیټم باندې دا به هغه اپډیټډ ډیټا وي او د دې سره به یو بل کار کول غواړي دوه فارم به نور انسرټ کول غواړي چې په هغې کې به په کم کنډیشن باندې ویلیو چک کیږي هغه به کوو نو زه به اول داسې کار وکړم چې سټپ بای سټپ وکړو اول به دلته کې هغه لیست راولو کم پلیرز هغه لیست چې دی هغه پلیرز لیست په دلته کې راولو ټیک ده اوس دلته کې چې کم لیست شو کېږي که دا موږ وګورو پلیرز کې دلته کې 3 پلیرز دي او دلته کې چې دا کم ایډیټ کې شو کېږي نو دا HTML static content دي که دې دپاره موږ راشو سپورټس آیټمز ته نو په دې سپورټس آیټمز کې دا موږ یو پیر الریډي کړی هم دی دلته کې موږ یو پیر ډسپلی کړی دی او هغه چې دی دلته کې دی آیټمز کاونټر نه دا آیټم کاونټر نه دی په موډال کې کم ځای کې چې آیټم موږ نیو ایډ کوو دا آیټم دی سلیکټ دغه چې پې چلیدلی ټیک ده دا پلیر ان آی سی نو په دې کې دا آپشن چې کوم دی دی باندې موږ لوپ چلولی دی دا موږ په دې لاست ویډیو کې کړی ټیک ده نو په دې باندې موږ لوپ چلولی دې ځای کې نه آپشن راخلي سلیکټ کوي به نو دې سره به دا کار وشي چې زه کله په ایډیټ پلیر باندې کلیک کړم نو دلته کې کوم د ډیټابیس هغه پلیرز چې دي هغه پلیر به راشي دلته ټیک ده نو زه به راشم دلته کې دې موډال ته دا موډال چې دی ایډیټ ایوارډ موډال او دا ایډیټ ایوارډ نه دی ایډیټ سپورټس آیټم سپورټس آیټمز آیټم موډال او دا به ایډ سپورټس آیټم او دا به هم کمنټ دلته کې به کمنټ چې دی ایډ سپورټس آیټم دا صحیح دی چې دا کمنټ صحیح نو چې پته لګي بیا څوک کوډ ریډ کوي که نه چې پته لګي ایډ سپورټس آیټم موډال اینډ ټیک ده او په دې کې دلته کې موږ دا لیست چې اوس دلته کې ډسپلی کړی دی دلته کې دا موږ سټیټیک دغه لګولی دي که دا زه ریپلیس کړم دې کې دا پیسټ کړم دا کوډ موږ الریډي دلته کې کړی کویري رن کړي وه بره په ټاپ باندې ټیک شوه او دا کویري ده سلیکټ آل فرام پلیر ټیک ده او د دې په ځای باندې په دې باندې چې دی هغه ټول دغه چې دی سلیکټ شي د ډیټابیس نه څونه پلیر ان آی سی چې ده او دلته کې هم موږ هغه پلیر ان آی سی چې وه ډسپلی کړه په دې ځای کې صحیح ده که دا زه اوس ریفرش کړم نو دلته کې به کم پلیر ان آی سی چې ده هغه راغلی ده اوس هغه پلیر ان آی سی راغله ټیک ده اوس د دې نه پس به دا زه اپډیټ کوم د اپډیټ دپاره به زه هېڅ کار وکړم چې دې ته به زه اول 2 فیلډ ایډ کړم دلته کې او بیا به د هغې نه پس موږ دا ډسکس کړو چې دا فیلډ موږ ایډ د څه لپاره کړل ټیک ده نو په دې فارم کې به زه دلته کې 2 فیلډ ایډ کړم دې له به زه نوم ورکړم چې انپوټ او اوس ټایپ په فلحال ټکسټ والم نیم به ورله ورکړم چې اولډ پی ان آی سی ټیک ده او دې بل له به زه نیم ورکړم چې اولډ آیټم او دې دوانو ته به زه جدا جدا کلاس ایډ کړم دا سیم نوم باندې په دې کلاس باندې دا زه په جاوا سکرپټ کې ټارګټ کړم آی ډي هم ټارګټ کولی شو په کلاس باندې هم ټارګټ کولی شو زه به په کلاس ټارګټ کړم ټیک ده او دې کې به شي چې اولډ آیټم اوس که دا زه دلته کې ریفریش کړم او په ایډیټ بټن باندې کلیک کړم نو دلته کې دا 2 انپوټ فیلډ راغلو په دې انپوټ کې چې کوم دی دغه سیم دلته کې چې دا کومه ډیټا ده دا سیم ډیټا پکې زه انسرټ کوم نو دلته کې به زه راشم ایسټس ته جاوا سکرپټ ته او مین ډاټ جی اس دا موږ د جاوا سکرپټ په ترو باندې دلته کې راوستی وو نو دلته کې ایډیټ آیټم موډال دی او دا کویري به زه ډوپلیکیټ کړم دا یو به هم زه ډوپلیکیټ کړم نو دا ویلو به زه لرې کړم دې کې اولډ پی ان آی سی ولګوم
او دا به هم زه لرې کوم د دې په ځای به زه اولډ آیټم ولګوم. نو دا سیم ډیټا چې ده زه کله په ایډیټ کلیک کوم ښه دا به زه ریفرش کوم کنټرول F5 سره که د کیش مسلې د هغې د کیش ډیټا د لاسه دلته کې نه راغلی چې هغه ته کلیر شي. اوس په زه ایډیټ کوم اوس صحیح شو راغلی ټیک ده. کله تاسو کله ډیولپمنټ کوئ تاسو ته مسله راشي دا موسټلی زیاتر په دغه کې CSS کار یا تاسو دې ته ایډ کوئ یا ورته د جاوا سکرپټ ایډ کوئ یا دې تاسو چینج وکړئ او هغه دلته کې نه ډسپلی کېږي. تاسو ته پته چې کوډ چې کوم دی هغه لاجیک برابر دی خو چې ایرر څه دی د څه د لاسه نه ډسپلی کېږي. د هغې لپاره سلوشن دا دی چې دا تاسو فورسفولي ریفرش کوئ کنټرول او F5 بټن چې په دغه باندې پریس کوئ کیبورډ باندې نو په دې کې چې کومه کیش ډیټا هغه له دې نه لاړ شي. یا چې تاسو کله انسپیکټ وایئ انسپیکټ کې هم دلته کې په میموري کې دلته کې کیش ډیټا پرته وي د دې ځای نه تاسو هغه ریموو کولی هم شئ. اپلیکیشنز کې دلته کې کیش ډیټا پرته وي ټیک ده کیش سټوریج نو دې ځای کې هم تاسو ریموو کولی شئ. خو کنټرول F5 شارټکټ کې د په هغې باندې تاسو ریفرش کوئ نو هغه چینجز چې د هغې کې به سیو شي ټیک ده. نو اوس دلته کې انپوټ کې دا ډیټا هم راغلي ټیک ده. اوس دا ډیټا زه د څه دپاره زما په کار ده هغه به اوس په دې کویري کې چې مونږ کله لاجیک ایډ کړو نو دا مونږ الریډي کړی هم دی کېدای شي تاسو ته پته هم وي خو پیر به بیا هم هلته ایکسپلین کړو. په هینډلرز کې چې کوم دی مونږ د ایډیټ پلیر کوم دغه چې اپډیټ پلیر والا دا به کاپي پیسټ کو او دا به رینیم کو دی له به نوم ورکو چې اپډیټ آیټم ټیک او په دې کې موږ خپل کوم لاجیک چې دی هغه به ولیکو. سپورټس آیټمز کې موږ دلته کې دا فایل انکلوډ کو ټیک ده او دلته کې به ولیکم چې include includes handlers او دلته کې د هینډلر نوم چې دی هغه دی اپډیټ آیټم ډاټ PHP دا فایل چې دی دا به ورته ما هلته ایډ کړو صحیح ده. فایل دلته انکلوډ شو چې کله اپډیټ آیټم ته راشم کنیکشن جوړ شي. اوس په دې ویریبل موږ دلته کې نوم ورکړو اپډیټ پلیر فایل به زه کلوز کړم زما دا دوه فایلز په کار دي یو اپډیټ آیټم او یو سپورټس آیټمز. دلته کې کوم فارم چې دی دا زیاتي فارم به زه کلوز کړم ایډ سپورټس آیټمز والا دا زما نه دی په کار. په دې کې موږ خپل کوډ چې دی کو په دې فایل کې لامرې نو دلته کې به زه په دې کې خپل کوډ سټارټ کړم. دا فارم دی دې فارم له به زه میتھډ ورکړم او ایکشن چې کله ایکشن باندې سو کلیک کی نو زما خیال دی دلته کې د دې فارم انکلوډ کولو ضرورت نشته دا مونږ هسې انکلوډ کوو ځکه چې دا زه هغې پیج ته لیږل غواړم. نو کله چې په ایکشن باندې سو کلیک کړي دی به ځي دغه ته انکلوډز او په انکلوډز کې به انکلوډز کې هینډلرز او په هینډلرز کې چې دی اپډیټ آیټم ډاټ PHP یا به دې فایل ته ځي ټیک ده او میتھډ به ورته سپیسیفای کوم چې میتھډ به دی پوسټ میتھډ وي پوسټ میتھډ باندې موږ دا اپډیټ کوو. او اوس دا کوم انپوټ چې دی دې له دا وشو دې انپوټ له به هم زه نیم ورکړم پلیر NIC او دې انپوټ له به هم زه نیم ورکړم دلته کې دا بل انپوټ چې دی سپورټس آیټم دې له به هم ما نیم ورکړو سپورټس آیټمز او دا کوم دغه چې دی دې له به هم زه نیم ورکړم اپډیټ آیټم ټیک ده. اوس په دا لاجیک موږ دلته کې ولیکو چې کله if is set update player په ځای باندې زه اپډیټ آیټم کوم مطلب دا چې کله دا بټن کلیک شوي او په پوسټ کې دی ویریبل ویلیو موجود دی د هغې نه پس به مونږ خپل کنډیشنز رن کوو او کوډ به ایکزیکیوټ کوي. مونږ به چې دا ویلیو یو چک که به دې کې یوه هم امټي وه نو کوډ به نه ایکزیکیوټ کوي ایرر به راکړي ټیک ده. دا ویلیوز به زه کلیپ بورډ ته کاپي کړم او دلته کې به یو ویلیو if empty یو ویلیو به دې چک کوي دا ویلیو به شي old PNIC بل ویلیو به شي old update item دا old باول ولیکم
چې په سیکوینس کې شي اولډ آیټم ټیک ده دلته کې په کې بل ویلیو شي پلیر ان سی دا اوس د فارم هغه انپوټ ویلیو ده او بل ویلیو په کې هم دلته کې موجود ده او دا به شي چې سپورټس آیټم ټیک ده او دا یو زیاتی په کې اوس راغی زموږ سره نو دې په کې ضرورت نشته دا به زه دې ځین لري کوم په دې کې دا ویلیو چک شي که په دې کې یو هم امټي وه نو موږ له به دا دغه شو کوي چې دلته کې دا ویلیو امټي دا ایرر به شو کی او ایډ پلیر ایرر دا ایډ پلیر ایرر به زه دغه کم او دلته کې چې ما کم الریډي ایرر د پاره دغه یوز کړو زه به هغه یوز کم ایډ آیټم سکسس او یو د دا ویریبل دی یو او یو چې د دې سره بدل کې ایډ آیټم ایرر دا کم ایررز چې دلته به شو کوي دا به زه ریپلیس کما د ایډ آیټم ایرر سره پلیز فیل all the required fields او دی به واپس زی سپورټس آیټمز پیج ته ټیک ده او اوس چې دا کویری رن کیږي نو کویری به دا دس ایگزیکیوټ کی اپډیټ او دلته کې به زم په آیټمز ټیبل کې دی ټیبل نوم یو پیر کنفرم کو ټیبل نوم آیټم دی اپډیټ آیټم کې او دلته کې دوا دغه به اپډیټ کیږي کدا آیټم ټیبل ز اوپن کوم نو دلته کې به یو پی ان آی سی او یو به آیټم او دا د یو پی ان آی سی د یو اس آیټم نیم دی پی ان آی سی از ایکوال ټو پلیر دا او اس آیټم نیم is item name is equal to item name ټیک ده او دا نور فیلډز پکې ضرورت نشته دا به تیز لري کم د ویر نه پس پس دې تیم چې کم دغه اپډیټ کول غواړي هغه ریکارډ عدل کې منشن کو ټیک ده نو دا به مونږه د پرایمری کی په تر باندې کوم دلته کې وګورو د ټیبل سټرکچر ته نو پرایمری کی چې دا غره دوانو کمبینیشن ده نو مونږ بدل کې دې څه کو چې ویر پی ان آی سی از ایکوال ټو پی آی ډی صحیح ده چې د پلیر آی ډی برابري یا که زه ورته دا وویم پی ان آی سی از ایکوال ټو اولډ آیټم ټیک ده د اولډ آیټم نه د اولډ ان آی سی چې پی ان آی سی د اولډ ان آی سی برابري ټیک دا دوه انپوټ مان لري د پاره اغستو چې په دې کنډیشن باندې بیا چک کیږي چې کوم ویلیو اب اپډیټ کیږي او د دې سره بزولې کوم اینڈ اس آیټم نیم از ایکوال ټو اولډ آیټم ټیک ده دا به چک شي چې په دې کنډیشن باندې دا کویری برابر و نو حالا به پلیر کم دغه چې هغه به اپډیټ کیږي دې ته به وصل ده کې ویلیوز پاس کم ویلیوز چې دي نو هغه به دې ته ځل کې پاس کم پلیر آی ډی چې دا شو پلیر نیم دا او اولډ پی ان آی سی د باندې ولا کنډیشن چک شي چې کفرس کدا ویلیو صحیح ایگزیکیوټ شو برابر و نو ایډ آیټم سکسس دلته کې به دا میسج شو کی چې پلیر اپډیټډ دا لګو شي چې آیټم اپډیټډ سکسسفولي او دی بلاړ شي سپورټس آیټمز پیج ته او کفرس کا ایرر را کو نو دلته کې به ایرر پیسټ کې او سپورټس آیټمز پیج ته به واپس لاړ شي دلته کې به زدا update player دا دغه وګورم کیری لیکن چې player updated successfully دا به updated کوم player updated successfully دا کیری چې مونږ ولې کله نو امید ده چې دې کې بس ایرر نه او دې به واپس سپورټس آیټم پیج ته ځي خدا خو player والا دی دا برابر دی دا یو دی دا فایل به زه کلوز کوم سپورټس آیټمز او زبا دا کیری ایگزیکیوټ کوم چې دا کار کوي کنه بس ایډیټ باندې ما کلیک کو دلته کې دا راځي نو د دې دوه انپوټ ضرورت نشته دا به زه هایډ کوم د یوزر نه دا زه نه غواړم چې دا د یوزر ویني ټیک ده نو دې لپاره به زه کې راشم د دې انپوټ ټایپ چې دی نه به زه چینج کوم انپوټ ټایپ په زه دلته کې چینج کوم د دې ټایپ په هیډن کوم او د دې ټایپ په هم هیډن کوم دا دوه انپوټس چې کوم دي دا به د یوزر نه هایډ شي وزل کې پلیر نه سی دا او دته ما بیٹ نه دی اساین کړی دا ز کیپ کوم چې دته ما کیپ انساین کړو کنفرم می کلیک کو په دې کې په لاین نمبر 20 باندې مسله ده په کوډ کې په لاین نمبر 20 په کې آی تھنک موږ به سیمی کولون پرې خو دی نو سیمی کولون هم نه خدا دغه دوه پیری راغله او کلوزینګ پیرنتیسز دا به زه ریفرش کوم آیټم اپډیټډ سکسسفولي ټیک ده او دته اول چې ودل د کې دغه وسکیپ شو وزدي سکار کوم چې دلته چې دا فوتبال لازم چې دا 112 ته نه دا د بل کسته اساین شي نو دلته کې بزم چې دا
352 ته اساین شو زه کنفرم باندې ما کلیک کو نو فوټبال چې دی دلته کې 352 ته اساین شو ټیک ده دا هم برابر دی اوس په زری څه کار وکم چې زه په دې کې کم ایرر چې راکوي هغه ایرر کوم ټرای کو نو که دا ویلیو زه سیټ نه او زه کنفرم کم نو دلته کې پکار دی چې مال ایرر راکړي خو دا ایرر را نه کو خو دا ویلیو هم نه اپډیټ کړی ټیک ده کنفرم یا کنفرم زه ګورم چې دا ایرر ویریبل دا کم دغه چې دی دا موږ صحیح یوز کړی که نه نور کم انزرشن چې دی هغه صحیح کیږي او که زه بل دغه یوز کم چې دلته زه ګلوز اساین کم چې د پرایمري کې هغه ایرر ما دلته شو کوي که نه ګلوز کنفرم نو اوس به هم اپډیټینګ نه دی شوی پکار ده چې ما دلته کې ایرر شو کړي خو هغه ایرر ما ته نه شو کوي نو میبي چې ما دا کم ویریبل نوم وي ویریبل نوم ما غلط لیکلی ایډ آیټم ایرر ما ته بدل کې د ایډ آیټم ایرر مسله ښیي او د ایډ آیټم ایرر به زه دلته سرچ کړم ایډ آیټم ایرر خو صحیح یوز شوی دی او دا ایډ آیټم ایرر به کوم دا ایډ پلیر ایرر نه دی ایډ آیټم نو که زه اوس دا ریفریش کړم او زه ایډیټ کړم دلته کې زه ګلوز دلته اساین کړم چې کنفرم کړم نو اوس هغه ایرر چې دی ایرر سې ډسپلی کړل دی کې ما د کوم دغه نوم چې و هغه غلط لیکلی د هغې د لاسه ټیک ده نو هغه ایرر چې دی اوس ما ته برابر شو کوي نو دا وشو اوس د دې نه پس په نیکسټ ویډیو کې موږ څه کار وکړو چې د دې ډیلیشن وګورو چې ډیلیشن شوی دی که نه د دې ډیلیشن نه دی شوی نو زه کله په ډیلیټ باندې کلیک کوم دا د ډیلیټ کېږي دا به پسې ایډ کوو په نیکسټ